پریږده سینه کې مې چې خاخې شي مرمۍ مخې ته، نن به د خامخا ودرېږم سرې ډولۍ مخې ته. اوس هغه نه یمه ستا غم دومره کمزورې کړمه، ځان له چکټ هم مخکې نه شم د حجرې مخې ته. زما د کلي مشران به مې بیا غواړي درنه، هسې نه مړ شمه زه ستا د دروازې مخې ته. مرغۍ اوس خو به د خامخا وزرې سیزي، نو تا چې جاله جوړوله د مورچې مخې ته. راځه چې کینو په ګودر کې د نخترو شا ته، نری نری هوا لګېږي د چنې مخې ته. سپین غره مانه پکې ټول عمر له زړه لوېدلی، که څوک تکړه وي لږ د تېر شي د لمبې مخې ته.